یو سړی و ډېر زیات غریب و او داسې غریب و چې نه د غرمې د روټۍ درک و نه بیا د شپې د روټۍ درک. نو په لاره روان دی او دا اشعار وایي چې الا موت یباع فاشتریه الا موت یباع فاشتریه وهذا العيش ما لا خير فيه. آی هاي سوک شته چې مرګ خرڅي او زه په بیا واخلم. داسې سوک به وي چې مرګ خرڅي او زه په بیا والم. د ژوند نه خدا خدا چې چرته مرګ خرڅيږي او زه په بیا والم او زه مړ شم. ځکه چې د ځان لوګه خدا سړی برداشت کی لیکن د بال بچ لوګه برداشت کول چې دی خدای دې چاته نه خي دا د سړی د برداشت نه پای. یو سړی ورپسې روانو هغه چې دا اشعار واورید نو هغه ولا یو روپۍ ورکړه چې خدای بندا مرګ مغواړه دا یو روپۍ والو بال بچله به پیوړه والے او وخت به دې پیتیر سړی ډېر خوشحال شو روپای واغستا وړه موړه وخت پټال. د زمانه انقلاباتو دا سړی چې دا د لوګي نه مرګ غوښتو د زمانه دیچکو دا سړی د ټول ملک وزیر اعظم جوړ. یا داسې حالو چې د لوګي نه مرګ پسې ګرځېده او یا بیا د ټول ملک وزیر اعظم شو. هغه سړی چې اچا ولا یو روپۍ ورکړې وه بیا هغه داسې غریب شو چې هغه بیا ځان له مرګ لټولو. اړکه خیال وکړو چې دې سړی سره خو ما په ډېر سخت وخت کې د یو روپۍ امداد کړو چې د لوګي نه ځان ته مرګ غوښتو او ما ولا یو روپۍ ورکړې وه او نن دې د ملک وزیر اعظم دی. راشه څه تجربه خو پې وکړه بادشاہ دی د ملک. نو عزیزانو یو درخواست یې ولیکل او دا درخواست په سر باندې دا اشعار ولیکل چې الا موت یباع فاشتریه الا موت یباع فاشتریه وهذا العيش ما لا خير فيه. او وزیر اعظم صاحب زاغ سړی ما چې تا د لوګي نه ځان ته مرګ غوښتو دا شعرونه دې وې او ما په ډېر سخت وخت کې تاله یو روپۍ درکړې وه. نن هغه حال چې کوم ستاو نو هغه په ما راغلی دی. نن ته د ملک وزیر اعظم په دې درخواست باندې غور وکړه که څه امداد را سره کولی شي. الله درخواست چې څه وخت کې وزیر اعظم ته ورننوت وزیر اعظم ورته ډېر وژړل
دا د پاکستان دا کوسډب وزیران نو درخواست ولا یو سه ایشو پیشو پیونی کی چې امکمه ته یو سه نو او زما ما په آرام کې نه داسې هغه وزیر هر چاته لیکي دلته ځای کوم هغه ورځ یو هلک ما ته راغی وی جي وزیر اعلی صاحب پې لیکلي دي چې ځای وله ورکړي خو بس ته دې افسر ته ووایه چې ځای راکړي ما ورته یو قصه وکړه تاسو دا خیال کړئ چې جوړ وزیر پې دستخط وکړي نو به تا خو جوړ زه د ضیاءالحق نیکه شوم نو ما ورته یو قصه وکړه ما یو طالبو په دلی کې چې کتابونه خلاص کړه نو پلار ورپسې خط ولیږلو چې راځه که نه بس دی ازوی ورته ولیکل چې پلاره داسې چل دی چې دلته یو راجا دی د هغه لور ده کتابونه مې خلاص که خو د هغه لور ده نیم نکاح شوی او نیم پاتې دی نو دعا کوه چې دا نور نیمه مشي نو بیا درځمه ما قبول کړی ده خو چې دا د راجا لور ما قبول کی ما په خبره پوهېږئ ما قبول کړی ده خو چې دا جنۍ ما قبول کی نو خبره که خیال وکړئ ستا په قبلېدو کې ده که د جنۍ په قبلېدو کې ده په دې مې پوهېږئ تا خو به د وزیر اعظم لورم قبول کړي خو چې هغه خو دې قبول کی که تاسو خیال راغی د بادشاہ لور په بام ناسته ده سره جوړه اغوستې ده او شونډې سرې کړي دي سترګې تورې کړي دي او دا تاسو غوندې یو غلام جان روان دی په لاره چې داسې ورته کتلي دي نو دا شعر وی چې سرخ پوشے لب لالے بر لب بام نظر میں آیا سرے جامع او سرے شونډې او تورې سترګې پاس په بام ناسته ده خدای سب کیږي هغه ورته د پاس نه आवाज وکړو چې نه بزوري نه بازاري نه بازار میں آیا کو تکشا په آرام تیریگا دا د بادشاہ لور ده نه په زور نه په مینت او نه په پیسو دا بس تعالی سترانشي نو خبره ده راجا د لور خو طالب جان استاد قبول کړي وا او سوال خو چې ده د په قبلېدو کې نو سوال خو د هغې په قبلېدو کې اوس دې بې وقوف لار ته ولیکل چې نیم نکاح شوی دی نیم پاتې دی نو ما هغه سړي ته وویل چې خبره دا ده چې خبره د وزیر د دستخط نه ده چې وزیر په دستخط کړی دی خبره دا متعلقه ډایرکټر ده دا ډایرکټران په خدای قسم که د دې وزیرانو په دستخط متیاز متیاز کینی تجربه وکړي نو مال په حرام کې وځي وزیر صاحب کړه د خاصه تاسو یو ټلیفون ورته وزیر صاحب کړه مدامه ته وایي چې به وزیر درته زو کوم دارا ته وایي وزیر کړه د استبای سبب خلق ته چې د وزیر په دستخط شو زلار ني سلار لنډاوا د وزیر دستخط شوی شي چې مال رانیز دی کو بلته بدر باندې وخی عرض میں داو چې داسې وزیر نو اغله چې درخواست ورغه نو ورته وځړل او ډېر وځړل دا وزیران دلته یو وزیر دی د صدر دی زمونږ په دې علاقه کې ورته یو سړی چای کړی وي نو چای ورته کړی وي او 50,000 خو ورته ډزې وکړې بیا کلاشن کوپو باندې هله وی کینډیډیټ را روان دی او ډا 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 اوس سړی چې د ویڼې خبره راشي ما پسې رامنډه کی چې دا دروغه ته به لګونه وی چې دا ویڼې لږه صفا کی چواړي ګنده کړې مالا وزیر پسې ریزه کنه
چاته دې چډه دې کولی هغه ته هغه پسې ګرځه کړه ما نه وې اوس نو دا خلق تاسو بارها ټرای کړي بارها کتلی وزیران دیتا نه وای حکومت دیتا نه وای حکمران دیتا وای چې درخواست ورغه او هغه شیرونه پړاو ک چې نن 100 کال مخکې د ویلی چې علامات یباع فاشتریه وهذا العيش ما لا خير فيه ورته وجړل چاو په ماده سي وختم تیر دی چې ما د لوګینا ځان لمرګ غوښتو نو 200 روپۍ راواغسته 200 او دا هغه کاغذ په شا باندې د قران کریم یو آیات لیکل الذين ينفقون اموالهم كمثل حبة انبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء ودرخواست والا تا په ډېر سخت وخت کې ما سره د 1 روپۍ امداد کړو ما د هغې په عوض کې د قرآن د دې آیات مطابق چې یوه دانه څوک د خدای په نامه ورکړي نو د هغې داسې مثال دی لکه دانه وکرې هغه بوټی شي هغه بوټي کې 9 وږي وشي 9 وږي او هر وږي کې سلسل دانې نو یو په 200 نو تا 1 روپۍ مال را کړې وه نو ما یو په 200 دله درکړي او که مزید خدمت هم نو ګوره بیا به ما خبره عزیزانو دې ته وایي کامل انسانیت چې د چا نیکي ای هیره نه څوک چې د چا نیکي هیره کی عزیزانو دام انسان نن مونږ چې کومه زمانہ کې اوسي دا دومره کمینه وخت او رزیل چې نیکی دی ور سره کړی نو بیا غټ کاڼم ولا ورکا چې ما څه وخت یا قرض دی ورکو قرض دی ورکو نو تماچا ولا ورکا چې کله ما دا قرض غوښتو نو په دې مزغو مې ولا چې خلاصې بیوش قرض دی په خوا به قرضونه خلقو چاله ورکه قرضدار وکې دی قرض دا زمونږ د دوای کار په خدای قسم ماړه خلق چې قرض یې وړی دی بیا په دې لار نه تیریږي یا چې تیریږي په سایکل نو داسې تیر شي لکه د ګولۍ په شان ورته کور دی وران شه خو 30 روپۍ دي یا 40 یا 50 کور دی وران شه خزی انسانیت تا ګوره ابل اورد یو خزر آله ویل 2 کاله وشو زه وطن ته تللی وم او د دې دکاندار ما باندې اتانې پاتې وې په دوای کې اتانې نو 2 کاله پس رالما مال چې هغه اتانې ورکم اسنه چې قبر لای په غاړه یو نس خزر سړی شیخان گیری بی دوئی بیوسی بیا بی منزگزار بزرگ صاحب اولیاء صاحب پردیر واوری
یوه پیسه دی چې پردی خوړلي، یوه پیسه. قیامت کې به درته ویلی شي چې جنت ته ځه، خو د دې سړي در باندې یوه پیسه ده، راوړه دله ورکه. نو بیا وایي چې دې منډه کې پیسه به د جهنم په بیخ کې ورته ښکاره شي، نو دی به ورپسې ورټوپ کړي. چا پیسه راوچته کړي، پاس چې راځي بیا به تې پرېوځي، نو بیا به ورپسې ورټوپ. د خدای خوښه ده چې دا یو پیسې په عوض کې څومره غوپې ولا په جهنم کې وي. یو پیسه. نن پردی مال خوړل خو زمونږ د مور پی دي. نن ته وګوره ستا په دې ملک کې څه ظلم روان، څه ظلم. دومره ظالم ملک به په مخ د ځمکه نه وي لکه پاکستان چې، او دومره ظالم ولې د دې نااهله حکومت د لاسه، د دې کمسلو د لاسه، دومره عظیم ظلم. دا ملک د خدای د ماښام نه را پیسته، د ماښام نه را پیسته، بیا پیرنګیانو امریکې ته حواله کړي. دا کمسل او دا کمینه د دې وکړي او دوی ته خپل ملک د 9 کالو ماشوم تختوا، د 9 کالو ماشوم، او 1.5 میاشت د 9 کالو ماشوم، او بیا په 2 لک روپۍ واغستې وغیره. دا ستا ملک، دا ستا وطن. ما دې په خدای قسمی چې زما په لاس کې قوت او زوري، ماشوم خو پرېږده چې پردی چرګه بوزي چې په هغه ټول ملک درته داسې بمباري وکم چې درته یې لوټه لاندې باندې پرېږده. داسې خلک که ژوندي په دوی څه، خدای دې په دوی سیلاب راولي، طوفان نوح پې راشه چې لوټه یې لاندې باندې پاتې. دې ظالم قوم کې چې زه اوسېږم، زه د هغې نه زیات ظالم یم. دې ظالم قوم کې که ملا اوسېږي، ملا د هغې نه زیات ظالم، که پیر پکې اوسېږي، هغه پیر د هغې نه زیات ظالم. ځکه چې د ظالم قوم ملګري او د ظالم قوم سره مړي ژوندي او تعلق والا، دا د هغې نه زیات ظالمان. دا ستا ملک. پردی کښتونو باندې به ډټسن اغستې، پړت اوبه تختې، 50,000 راوړه، 40,000 راوړه، 13,000 راوړه. حکومت له چې ورشه دا د جنډه بازار اجراګانو ته، دا د جنډه بازار اجراګانو ته چې ډټسن واچو تختوله، وایي جرګه ور سره وکړه، جرګه ور سره وکړه. ته خدای تباه او برباد کړه، ته څه دپاره حکومت چې زه هغه سره جرګه وکړم، ته څه دپاره جرګه ور سره وکړه. عزیزانو زما اړه قطعا مطمئن نه دی د دې ملک نه، بلکل مایوس، او داسې مایوس چې دا اړه مې د دې خولې نه بار وځي. په داسې ظالم ملک کې اوسېدل چې دي دا ظلم، چې ستا په مخ کې کوم ملک کې دا ظلمونه کېږي. دا څه د انسانیت خبره ده، دا څه د سړیتوب خبره ده. غل دی، غل دی، غلا وشو، غلا غلی ونیو، غلی ونیو، سړی ووی زما کور یې وران کړی، غلی ونیو، جی کیس پې رجسټر دی، کیچ پې رجسټر دی، تاڼه کې کیچ پې رجسټر دی. کچرو ته به لاړ شي او کچرو کې به وکیل ونیسي، او کیچ پې رجسټر دی، پلدی کول یې وران کړی دی،
او په غلبه مقدمه چلیږي او بیا شمیاش تاریخونه وي 2-3 کاله کې بغل پټ راخلاشي پردې کورې وراله کېچ په رجسټر ما ته پته ده تاسو کې سونه رجسټر عزیزانو عرض می داو خدای رانی ولی قوم د قوم خدای رانی ولی ده او انشاءاللہ نور بمرانی سی نور بمرانی سی د ځان تماشې بکوي نور بمرانی سی خدای سره پډزو یې د خدای او د پاکستان د قوم جنگ دی مونږ هم تماشا کوو چې خدای به ګټي او کدا قوم به ګټي د خدای او تاسو جنگ دی خدای یو څو یو تبل سکے تاسو خیال راغی قوم د قوم خدای نه سرکشو هغه ورځ یو کور دې زما ور سره ډېر همدردي وه ډېر همدردي دوايانې به مې مفت ورکولې چې ګورما د وی سی آر ډرمونه زامنو روان کړي الکه دا څه کوي دا بیګامه سه د غره وړه لغوندې تاسو غوندې مونږ غوندې خوار څومره وړي بس د هلکانو سره شغل مغل جوړ کړي وی سی آر کور ته دا د غریبانو غریب چې څومره د زن طلاق بچی دی دمره د بد لیوزوی ببل څه غریب وس نشته دا د خنزیر بچی خدای پیژندلی وس نشته هریان شو وتاسو خدای تبا کا چې تبا شو نړکې مې وې ادر رحمان بابا شعر رایات شو چې زتوبا بهغه تیر عمر کاغم زتوبا بهغه تیر عمر کاغم چې تیر شوه دې بے یار په غفلت کې په خپل کړوخ پیمانو زما څه خیالو د دې متعلق په ظالمان خپل دا هغه خلق چې دروټای درکې دا مونږ او تاسو چې لګ ډیر خېو د پښور نه وي پښو ترغه پوری شیخای چې په مګو نه یې پیخه غریب ماندګي غوندي پښو راو ګوره ماندګي میاو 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 خسرې پر رحم راش ته دغه غریبي پښو ته لګ مګو خای ته د دې د منډه بیا وګوره په مګي پسې مونږه د غریبي پښورونه پښو ترغه پورې شیخای چې په مګو نه یې پیخه دا مونږ په ځای خدای پاک راګیر کړی او رانی ولي چې څنګه مونږ یو داسې زمونږ د ملک نظام ته وګوره دې بېمانه حکومت ته منافق اعلان وکړو چې مونږ خپل بجټ واپس واغست واپس واغست خلک غلي کړي چې خلک غلي کړ اوس مغه بجټ یو شی په مزه مزه ګرانې لګیا بجلی ګرانه کړه سوی ګیس ګرانې لګیا د خاورو تیل داسې په مزه یو شی اول خو یکدم خلکو غلط دی ول ما واپس واغستو دا بل زمونږه په ګډو کې وخت چې را باندې خدای را مسلط کړي اوس یو شی در باندې په مزه مزه کړه ډېر ګورو بچی چاته بخکی عزیزانو دا ټول قهر چې دی دا آسمانی دی آسمان ته چې متوجه شوی نه یونس علیہ السلام قوم
باندې راغله عذاب واپس ولی لاړو ولی ځکه چې قوم د قوم متفق شو یو شو او په یو आवाज خدای ته وې چې یا الله غلطه يم کړی معافي غواړم راغله عذاب واپس لاړ نن ستا په ملک قوم د قوم متفق کم په قهر عظیم اخته د ستا پاکستان مذهبي طور وګور شیعه سنی جګړه شیعه سنی جګړه به ولي کیږي شیعاګان هو په کابل کې مو د کابلیانو له قران ور کوي چې تاسو د شیعو جلوس چرته په سړک لیدلو یا شیعه بار راوته شو نه شیعه خو عربو تمزي مجال دې چې کړتو کی نن ستا په بل کې شیعه ولی فقه جعفریه غواړي لګیا دي او ته د سړی زوی نه یې کوي شیعه دې څوک ستا په ملک نن قادیانی عام لټریچر تقسیمی عام قادیانه بس تبا په ملک ما نه سات څنګه اخلي او د قادیانیت نوم به څنګه اخلي او زه سره نیم کړ بریلیان دي صاحبات بوتان زیارتونه دیو شکرانی دیو مالکی دیو جاروگانی دیو دا څوک کوي تصور شي دې کلو کې وګرځي کنه د اتوار پورز د پبو میا صاحب میله کې د چا خزي وي چای شیخړې مخ کې شیخړې ورپسې نه مرګ شیخ صاحب چرته تلې خزا کې مې باد نه د باګړو دلانو خزا کې دې بادل تا ستنې ورته واله بے کوزنه را په سرکړی صاحب التنو به راغستی په سوکا کې ورته دغه ټومبلی دا واخه چې باد یو نو تب ولدا سکیږي او ته سړی نه یې ته سړی شوې ستا خزه به ولې داسې کوي مونږ سړي نه یو تاسو وایي چې په دې لارو کې ستاسو د ښځو جنجونه تېرېږي په لاره کې ښځو ځان سره ډولکۍ ایښی که نه ایښی دا صدا د کلو پښتانه ټول خلیل مومن څه خلیل مومن امرګرو ته خلیل مومن تیر باړې نه هغه غاړي مومن دی او دی خو خلیل دی بلاره کې ډولکې ځان سره یې خې صاحب دم ورته ډولکې هغه کې زمون خدي ورته لاسونه پړقې کنه او ټول خار او بازار په تماشې کني دا خزه چې ټیکسي لارې وی روپای سورلای په سواری کېږي هغه هم پښتو منګه پښتانه نورورا په آرام کې نه خدای پر راسته کنه پښتانه یې ا بیا خبره ده چې یو لنګم نه دیواله پرتګي چوي خیال امراغه جی نه پښتانه یې نه خلیل یې نه مومند یې پوښوي پتم نه لګي چې کم قوم یې شیخیل یې کډمان یې کنجران یې کنایان یې خدای چې سب بلای د پښتو خدای کې رګ نشتا اوس پښتو جبه ویلو باندې سړی پښتون کی نو عزیزانو عرض میں داو
چې انسان جوړېدل ګران کار دی. انسان هر څه به جوړ شي. اوس زه په غره کې چرته یو کوډاله جوړوم او پکې کېنم او یو دوه بړي سي خوشي کوم. تو وګوره چې د غره ته څومره دنیا برچ راځي. دلته یو ولی پیدا دی خور هر مراد پیاسیلی. نو زمونږ د ملک ښځې دلته یو دوه ډمان جامړه کړي دې زمونږ دیره کې اعلی ول جوړه شهیدان راوځي او هر مراد پیاسیلی. عالم قتل یو د ښځو خلیل مومن نه ګلاب بابا محال قتل یو په ریګي کې دغه کې دا سپیرسنګ کې اعلی ول حکومت ورته جی ټی ایس لارای چاله اعلی ول ګلاب بابا دی چاوینه چرته پریوتی آب زمزم. داغه دوس قوم لره دې خدای قسم په خدای چې مخونه د دې خلق را باندې بد چې د یو نه دویمه خبره را سره کې خو سره خبره نه پوي. عقل پکې نشته سړی توپ پکې نشته. سار میں یو توی دلتا بناستی دی جماعت ناس تو خبر پرد خبر ابو مال دا مجلس کی کینی نو دا مجلس آداب زدکا. اول خو کینما کم مجلس تا چی چارا غوختے نئی التا مکینا که کیناستی نو چی دا خبرو دعوت چا نئی در کرے نو خبر مکاوا. په تیار روټای ور پیښ شوې نو لاسونه ورته مخ چې ښه دا خو جوړ تیار ده ښه دا کار مه کوه علي خادی ځان نه مه جوړوه کېدی شي لګی د هغې په کور کې نور اینا نو کور والا به وشرمېږي که وبه نه شرمېږي. خبره کوئ که نه وبه نه شرمېږي. اوس به تاله روټای نوره کوم ځای نه پیدا کړي نو لاسونه من غاړه چې ښه دا خو په تیاره راځي. نہ ہر ورځ تیره کا چې دا کارونه کم درستخان تا بللې شوی نه خبردار چې ورته کېننی. که بې عزته شوې نو ځان ته بې عزتي کوه. لکه ما ته یو ورځ یو سړي وویل چې پیاله یې د لاس کې ده مونږ ته دې ستم ونه کړو. ما وی منافق دی ته وی چې پړی یوي او په خدای بلې او مغه پیاله و نورې چای ویم نه اړه مې نو ما ته خپل سر مې خوږېدو که تا ته مې ست کړی وی منافقت کې راکړه. ستونو متونه نشته. لار لنډوه لار لنډوه په لاره ځې هسې چټي ښه راواوړېدم راوړه مه داسې نیغ تېرېږه کار خلاصوا. تاسو خیال راغی لارې لنډوي لارې ځکه چې مونږ د دې قابل نه یو چې یا مونږ سره څوک کینی یا مونږ چا سره کینی. دا سړیتوب مونږ کې شته دا انسانیت مونږ کې شته. که ته د چا ځای له ورشم خو دا تور ګونګټان نه دي دا جومات کې په دې وښو کې چې پیدا کېږي لیدلي دي. جمعات کې چې جمع تیر شي کنه نو په د اخر ورځو کې تور ګونګټان نو تور ګونګټ له چې ګوته وروړي نو ګونګټ پوسکای چي چې ګوته وروړي پوسکای وایي چې داسې بوی کې ته به وایي چې د دنیا ډیرانونه مې جوړ بوی. مونږ هغه تور ګونګټان یو وروره وکال چرته زیم پوسکای چي او کچاله زیم پوسکای چي. خبرو چل خو درځي نه سړیتوب خو درکې شته نه انسانیت خو درکې شته نه عقل خو لرې نه. عزیزانو مونږ کې دا ټول صفتونه به ال راشي چې مونږ کې انسانیت راشي او چې انسانان شوي نه یو. انسان به اول صفت دای چې د مطلق انسان به دې پړه کې درد په خبره به پوهېږي په سوال جواب به پوهېږي د بل تکلیف به خپل تکلیف ګڼي
د بل مصیبت په خپل مصیبت مونږه د بل اول مونږ مليانو تا کرویر کی هاي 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 زوی دې مړ دې ځوان ظلمه زوی دې مړ دې او زه د ادیره ته جنازه سره لاړم او دا غسقات ویشل کیږي زور تلاش نه سم کړي ستا کور ته ختم لدر شمه دننه د خزه ولونه هاي وای جوړ هغه روټه زفرم کنه په ایمان مې داس ټیم کې چاله روټه پنګل زمونږ په دې پریدو کې وګوره ویر کوي په دې مړو باندې او ډېر ظالم ویر چې مړ یو چت شي خزه ولونه او خپلوانی ویر کوي نیم خلک مړی سر روان شي نیم خلک وريجو تکي په دې پریدو کې आवाज پکې جوړ چا ټول بنڅو ټیکاله تایار دا ټول بنڅو دا ګیرو والا دا ملکانو پټکو والا پټکی باندې څوک سره کی ا پټکه خرته هم په سر کنو هم سره شو ټول بنڅو ماړه تایار دا شو پاړې بو ا ویراوري دا خزو جړاوري دا ماشومان تګوري چې دا یتیمان شو پلارې مړ شو او دا انوړای په خپلن نه باسي وای په ایمان دا د انسان بچي یا دا انسانان دي یعنی چې یو ځکه کور وران شي التبتاله او بس کل څنګه مزه درکې او بس کل روټه خوراک کو پرې نارز میں دا او چې انسانیت خو په دولت نشي رحمان کبوت سل زره د سرو شي انسان دولت مونږ د دې علاقې دولتمن سړی دی نه دا جماعت چې پکې دی دا غیر چاپیر ټول بزرگان اوسي خان دی خان مالک دی جماعت کې وبن خيجي دی ډیګای تا دا جمعې پرز ګوري تاسو څومره تکلیف کړه وبن خيجي دو په پونه ورته نه نېستې دي وبن خيجي دلته یو پمپ لګول پکار وای ها چنده به ولو وکنه اته ستندرواله په بم لګېدلې په توپ لګېدلې نه نه زبم پکې چنده واچو کنه مستا چنده مې که پکې واچول دي خلکو منظم نکېږي ځکه چې ته پلیتی عزیزانو دا زموږ تاسو خیال را کویدن وی پکې واده وی پکې په ډوبو باندې د سلو روپو لوټو نشي نه او کوړته دی جمعات کې او ټوټه ماته ده نار سره بلګه کی در باندې لکه په کوټه کې منډي او جمعات دروازې نه به بار وځي اشر شر باوري چې دی جمعه دا ټوټه ماته ده دا بمبای ماته ده شړ شړ بیا اوري او ټک لاندې نه بدغه وکيو نه انسانان دغه ټوټه کستا کور کې ماته شي دا به څه وې سړی به ورته ګورمنو مالخه چې د خدای د کور ستا پړ کې دا قدر دی چې دې لا دې سړی ونه کتو چې د خدای په کور کې ټوټه ماته ده چې ولا سړی را ولا موجوده کوم او د خپل کور درته دا د خدای کور کې به ته خلاصيږي او دا د خدای کور به ستا شفاعت کوي او ته به په جنت ته کاکاګانو مونږونه ډېر کوي ما په دې خبرو پوهیږي ډېر ځان مګي را مګي ما د جمعه درد جمعه ترانه نوځي جمعه ګندای پک جارو راواله یو جاروي کوي بازار کې ودرې گئی چې څوک خلق منځ نوځي کېړای ورته سموي ستاسو نفس مرشي جمعه ترانه نوځي د استنجاګانو زې ګورا ک ګندای جارو راواله او په پرېدا د استنجاګانو صحیح نه وینځه الب انسانان کې تاسو خیال راغی دا کار درکې نو انسانیت ګران کړ تبلیغ والا او دلته د جماعت دلته یو امیر صاحب اوس لا پچېلا تلې ده او چنیا جماعت ګنده دې جارو کوي نو دې زنه مې چونی متصق بلاواله چې تیر جارو کېدل
ټیک جارو رااله دا جمعه جارو کو کدی بیا आवाज کو چې چړیا په دې جمعه کې درنه ول خاصنه ګډ وډو باس چړې ته بوله دا د سړی ټوکړي ټیپر په خرڅه چې د استاد کوره وظیفه لیو ایماندار دا ټیپر په خرڅه چې استاد کونی د چتور زيونه بدر توین ناجیدانو انسانان شي انسانان کله کله جوړه نه جوړه جارو راوالي په خپل ورانه جارو کې چې بندي کوړه پرتای کوړه ټوکره راوالي په خپل پکې واچو یو طرف ته وغورځوي او بکړې شي دا جمعه پر ورځ مسواک سپینا ټوپه او تر متر مم په ځان مګری او چې چا تر مګری ما تلاس مرا کوي معافي غواړم ما بیا زکام وای اس خاطرم په ځان مګلی دا تر متر مګی سجې جمعه مستروانم د جوړیانو ټوکره راواله غنګي چې پرتی دا په سر کو بار او ورځوا ا تیر ورځو کې مې دا چې کوتا راغسته ورنه زمونږ بند واغه مې کولاوله کنه ایو سره هغه ماته چې ها مولانا صاحب دا څه کې دا چوریانو کار دومره لوی عالم او دغه ما خپه کې ورته او داسې مې دا پلاستیک لفافه دې داسې مې لړکم په دمه ورواچولې وله زه دې غر کړم مالزه خو غر کوم چې ته عمر سره غر کې دا ډېر ښه کار په دې باندې سړی نفس مرشي مړ ما په خبره پوهیږي نفس دې په ایمان وایي چې ځان ته څوي او جارو راوالي په دې کوڅه کې دا ځای جارو کوي یا د جمعات تله جارو کوي یا په جمعات کې جارو په دې بخنه کوي دا کار کوي که بوډاګان یې بوډاګانو د لاسه خو جمعات کې امامان هم تنګي او طالبان هم دي چرته بوډای زه په خپل 22 کاله بجلیګر کې امامم زه بوډاګان براته مخامخ ناس ته ټوخې ته کله به مونږ دی وګت کله یو بوډا میونی او د کړکای نه مې بار ورزول مال بیا دی ونه ګورم په دې جمعه په کور کې د خزا او انګور نه پری دي خوار شي مونږ له دا غن راو شرلو جمعه ته بوډاګانو واوري چې جمعه تلار شي غلی ناس ته سي چپ د جمعه یو ګټ کې دا مو وای چې نا وخت شو یا وخت غلی ناس او چې امام مدري بس پاسو منځو دا سه ناس تو سا لکا یو شاعر وہی کانٹا میرے جگر کو لگا ہے تیرے غم کا کانٹا میرے جگر کو لگا ہے تیرے غم کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو نہ وضو جانتا ہوں نہ نماز آتا ہے سجدہ کر لیتا ہوں جب سامنے آتے ہو یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو. عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی و تبارک دا بادشاہ بادشاہو دا سے بادشاہو چې د په شان د بادشاہو کولو مثال به تر قیامت پورې پیدا نشي. د چې څو وخت کې وفات شو سورځ پس چا خوب کې ولید چې څنګه چل در سره وشو. عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ ورته فرمایل چې تپوس مکوا زه چې په قبر کې خاک شم او خلق رانه لاړ نو د جنتونو څومره مخلوق چې وو اغي ته اعلان وشو چې ټول د جنت نه بهر شي او پلین باندې دواړه طرف ته ودرېږي. عمر ابن عبدالعزیز را روان
उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह फरमाई छे मलेके राले हो माते वे चराजा नु देवाई ची यो खुदाई बपी पुई वी चे सुमरा वक्त रवान माता दा अंदाजा पता न लगी खुदवाड़ा तरफ ता द जन्नत मखलूक वलाड़ो और द गुलुनो दस्ते पलास की नीवले वे और दा अल्फाज वे च सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम अरियो बांधे बचे जवर्तलम नागबवी च सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम अजीजानो दा आगा अल्फाज दी च अहल जन्नत था जन्नत ता दुखूल न बाद में खुदा पाक हुई यानी जन्नत ता चाहली जन्नत न नौजी नुड़ुम बने सलाम बपिदा अल्लाह पाक वी और दा अल्फाज बई च सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम नो अर्ज में दाओ च उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह छो दा यो कामिल इंसान नो द मर्ग नरुस्तो वर सरा अल्लाह प कब्र के दा मामला हो कता सो ख्यालो कई सड़े चिमड़श तमाम वसाइल चिदीदा मुनकतीश खज सरा वसीला मुनकतीशी जोए सरा मुनकतीशी लुर सरा मुनकतीशी प्लार सरा मुनकतीशी मोर सरा मुनकतीशी दोस्तान वगैरह वगैरह तमाम वसाइल चिदिया मुनकतीश वो द कबर लांदे पदा तंग वंदे के आगा न मुनकती की दुन के शहद से शहद आगा सिर्फ द खुदा ज़ात कदा गजे की खुदा दरसल का रहमान बाबा हुई चे अल्लाह दरसर अमल नवी रहमाना चे अल्लाह दरसर अमल नवी रहमाना कफौजुना दरसरवी यक तन्हाई देर फौजुना गोया पास पर कबर दे वलाड़ी वो चिलान दे खुदा दर सरनी पास द फौजुनो जोर ता तनिशी दर रसी नो अजीजानो अर्ज दाओ प हिंदुस्तान के ओगोरा रोजाना प सऊनो खलक मुड़की चे कलना हिंदुस्तान जोड़ दे मार्शल्लाह प किरानला दलता जमुंगा दे अमीरुल मोमिनीन बिया खबर मार्शल्लाह ला जोड़ा करे इंशाअल्लाह दर बांधे बिया रा रवाना द खैरी तमाशे बहु कई दजान बिया खबर उस दे ला जोड़ा करे चालात खराब हो खकेदना जो मजबूर शुमा मार्शल्लाह रा होता का खबर खुदल चिकम वर्जी आगा अड़ो चाला वर्जी ना पदा सी बिंजली बुजुर्ग औड़ी दिली यो खुदाए बमते खलास यो खुदाए तपोस निश्त पर कराचाई के नन अखबारों को रही चे कराचाई पास पतालुनो के दमड़ो दलाशुनो अंबारूना प्रातिन अंबारूना और शनाखत न की दादी चौक तिके और प्रतिदिन तिके और के बस खपल मड़े चौ पीजे नो दुई राल साहबा और अस्पताल तवरलो सदर ज़ियाउल हक साहब मरीज की इयादत कर रहे हैं और
جوړ انجویم چې ده دوره ملتوی کړه هم راغې عیادت کی ہے او مجرمانو کوئی کسر اٹھا نہیں رکھے گی اچ کم ہم نیولی اغی سر ہم څو کړه چې لا پاتې اوس نور چینی سے اغی سر به کسر اٹھا نہیں رکھی او دا داسې بے غیرته قوم دی داسې د عقل نه پاک قوم دی چې دومره نه پوهیږي چې هلکه زه چې په بم ولګم نو زما د پلار او نیکه دې کور وران شي چې وزیر زما تپوس لراشي او زه به پې خوشحالېږم تاسو چې زه په بم ولم خوشحال به شئ دا سړیتوب دی په دې اخبارونو کې چې دا فوټو وګورئ توکاڼې پې توکئ دا خو وہی میرے مرنے کے بعد کیا ہوگا پلاؤ کھائیں گے احباب فاتحہ ہو وزیر اعلیٰ د سندھ وزیر اعلیٰ ته پکار دی چې په خپو کې پړي واچي او د سپي غوندې په سرکونو راکړي خلک کیمې او کباب شو او دا چې د پیر پګاړو پر کټې دی خوځوي نه ذلیل حکومتا د نورو ملکونو تشه دورې کوي سبق دی والی د هندوستان دو گاڑی او جنگې د خپلو کې نو د ریلوے وزیر استعفا ورکړه چې زه نااهله وم ځکه زما انتظام ټیک نه و نو دا گاڑی ځکه او جنگې سری لنکا او کا کم یو ملک یو سوزکے او جنگے دو او د ټریفک وزیر استعفا ورکړه چې زه نااهله وم ځکه دا سوزکے او جنگے دو زه د وزارت قابل نه دلته د مړو انبارونه جوړ شو دا حکومت نااهله نه دی یا دته مستعفی کېدل نه دی پکار تاسو وایئ دا ناهله نه دی مړه دا څه حکومت دی تاسو په ایمان ووایئ چې یو حکومت د یو لارۍ د آرن علاج نشي کولی او د رشکې د سلنسر علاج نشي کولی دا هم چېرته د سړي د زامنو حکومت دی پلارو کې بسونو کې او ټرکونو کې وګوره د هائی پریشر آرنې لګېدلي چې ډرایور والا ګوته یوړي او داسې چغ نارې کي چې سړی به وایي غوږونو پردې مې وشلې دا زما د جومات سی ای ډي والا او را سبات بلې جمعې پورې که ما ته د دې پته نه وه لګېدلې وجنم دی اے جی ټریفک او ایس پی ټریفک او ڈی ایس پی ټریفک او انسپیکټران د ټریفک دا ډیری په میز ورته کېده چې دا هائی پریشر آرنې چې دي د بسونو نه او د ټرکونو نه وباسئ دنیا ته د خدای په عظیم قهر گرفتاره ده تش د ډرایورانو جیب لټول ضروری دي د سوارلو جیب لټول ضروری دي دا ضروری نه دي چې هلکه دا خلق په دې سړک روان دی او داسې هارن دې بجاو کو چې د خلقو نه دې ړپ وټوي دوی بلاره ودرې چې هغه جیبونه میبونه به ګوري خان نور خیر ستاسو ټول ایمان او کرتوتونه ما ته معلوم دي قایام پکاري د دې شی علاج وکړي کینی بیا به زه خپل عادت در سره وکړم دا حکومت دی دا ملک دی ما نور ملکونه لیدلی دي ځکه په جزم سره دا خبره کوم نور ملکونه مې لیدلی دي نور ملکونو کې چې سړک کراس کې یو غاړې نه بلې غاړې ته اوړې نو هلته به ته نه ودرېږې چورېږه چې دا لاره او موټر تیر شي نو زه به تیر شم نه ته به روانې لاس به داسې ونیسې که 200 موټر یو لاره را رواني
داسې بریک به ووي چې په ځای به موټر او لارۍ جام کوي، ته به تیر شي، هغې نه بعد به هغوی تېرېږي. اوس خدای په راستی که ته ټانګېوال ته وایې لږه لږه واګې راکاږه 200 کنځل به درته یا رشکې والا چې په سپیډ کې راخلاصي. ته خو لاسو نیسه چې در باندې درخېدې او بیړه دله غر کوي که نه غر کوي. نو عرض میں داؤ چې دا من از بیگانگا ہرگز نہ عالم کے بامن ہر چی گردہ آشنا کر. د دین لوی دلیل د حکومت د نااهلیت بل څه کې دیش. خود صدر ضیاء الحق ننو منلا چې د پاکستان د بمونو د دماکو خو ایله اوس ابتدا وشوه، اوس ابتدا وشوه. مطلب دا چې نور به مخکې ګورئ او بغیر د افغان د مسلې د حل کولو نه بغیر بمونو دماکې په دې ملک کې څوک راټینګولی نه شي او نه یې را قابو کولی شي. قابو یې کړئ. کراچۍ ته بمونه په کومه لار راځي؟ سمندر کې نه راپورېوځي، په دې لار ځي. ستا دا تالاشیانې وګوره، ستا دا ناقهبندیانې وګوره او د هغې د پاسم کراچۍ غوندې ځای ته ستا بمونه رسېدل وګوره، په دې لار ځي. بیا په دې لار د چرسو لارۍ کراچۍ ته په کومه لار ځي؟ د پوډرو موټرې او ویګنې کراچۍ ته په کومه لار ځي؟ بیا کراچۍ نه بار ملکونو ته په څه شي کې ځي؟ په څه کې ځي؟ ستا په دغه پی ای اے کې ځي. تاسو پوه شئ؟ دې نه زیات نااهلیت د یو حکومت بل څه کې دی شي؟ 2 لکه ناکهبندی بله ورځ دلته بالا ماڼۍ نه موټر وتښتېد، ناکهبندیانې چې پته لګېده صاحب هلکه څه شوی ووتو. ناکهبندي د دې ناکهبندي ما ته معلومه ده، دی چې ډزي نو نږدې ورته نه راځي، خو چې سړی خپې وغځوي نو بیا راشي تېګیر چاپېر شي، چا لکه لرې شئ صاحب به راځي، دا ځای به ملاحظه کوي. عرض داو چې هغه جرنیلان هم ایماندار وو، د پاکستان په شان نه وو. پاکستان نن بیړه تباه ولې ده او غرق ولې دی؟ ځکه چې پاکستانیانو سره د ملک غم نشته، د ځان غم دی ورسره. د ملک غم نشته، د خپل کور غم دی ورسره. د ملک غم نشته، د خپلې خېټې غم دی ورسره. که په هر ځای کې ناست، په هر ځای کې د عدنان والا تر اعلی پورې هر ځای چې ناست دي د ځان غمي ورسره. ځکه جومات کې ناست یم د ځان غم دی راسره. ماله سړی راشي پلاني خو چای زوی وویشتو، ځوان زوی او ځوانه ښځه بس زه دا نه کوم چې زه دړه په وینو وجاړم چې دی ولې وویشت. دې کې باسونه نور دی انشاءالله بیا به شي. واخر